دې مبارک میاشت د رجب المرجب مبارک میاشت شروع شوې ده. زموږ په حساب باندې تقریبا د رجب د میاشتې اوومه ورځ جوړېږي او پاکستان د شمېرې په حساب یې هغه ډېر وروسته تقریبا دې نه 2 ورځې وروسته پاتې شوې که د درېیمې شپې ورځې دا یې ترتیب بیخي خطا شوی دی. د میاشت اصل کې د خالي د شپې نه خطرې ده چې خالي د حساب واچوي نو دې اوومه راځي. دا هغه میاشت ده چې د دې میاشتې په هکله رسول اکرم سید عالم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې رجب شهر الله، دا میاشت د رجب د الله میاشت، ټول میاشت د الله، خو د دې اضافت الله پاک ته په دې معنا شوې ده چې په دې کې الله تعالی زما د امت نیکې عملونه اعمال صالحه یوجد کوي او زیات ثواب ورکوي. وشعبان شهر او شعبان میاشت زما میاشت ده، دا یې نسبت یې ځان ته کړې په دې معنا باندې چې په هغې کې څوک درود شریف کثرت سره وایي رسول الله مبارک وایي چې د لپاره د زما شفاعت واجب. ورمضان شهر امتی، او د رمضان المبارک میاشت ده، دا زما د امت لپاره، ځکه چې امت لپاره په هرې میاشت کې عموما الله تعالی بخښنه کوي. نو ځکه د هغې نسبت یې امت ته کړی دی، حقیقت کې ټولې منسوب الله تعالی دي چې د دې خلقت د دې میاشتو د دې تقدیر او اندازه دا الله د طرف نه ده. په اعتبار د بعضې برکات او خصوصیاتو سره دا نسبتونه شوي دي. لکه یو سړی وایي چې دا غلام زما غلام دی، نو حقیقت کې موږ ټول د الله بندګان او غلامان یو. او انسان د هغې ځان ته نسبت په دې معنا کوي چې دا زما خاص خادم دی، زما خاص خدمت دی، د هغې ځان ته منسوبوي. لهذا د دې میاشتې نسبت الهي کریم ته په دې معنا دی چې الله په دې کې په لږ عمل باندې ډبل ثواب ورکوي. او دا په هغه څلورو میاشتو کې چې قرآن عظیم الشان کې الله تعالی فرمایلي دي منها اربعة حرم. الله تعالی چې کله اسمان او ځمکه پیدا کړي دي نو په دې کې څلور میاشتې دي دا د حرمت، چې یو پکې دا رجب میاشت ده، پښتو کې ورته خلک زمرګه میاشت وایي، او دویم د محرم ده، دا ذوالقعدې ده، بیا د ذوالحجې ده او بیا د محرم په تفصیل سره. دا علامه شیخ عبدالحق محدث دهلوي چې دغه محدث دی د مشکات شریف شرح فارسی کې لیکلی ده اشعة الافعال ما سره شته دی مشکات شرح فارسی کې دغه دی فارسی ژبه ویل
हिंदुस्तान के बदर इलाका की पासिवान नीव गाय जो पासिवा लोग किताब शुद्ध के पासे तारीफ दिमाग सबता मिन सुन्नत पा अरबी के मा सबता बिस्मिल सुन्नत अगर चिदा हदीस व साबित लुते रिंदुल सुजास्तो व फजाइल व बरकात व मसाइल की किताब है और यो किताब लिखी अखबार अखियार शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दिल्ली रहमतुल्लाह अलैहि अखबार अखियार लिखे दान तबासे के उसूल तथा नशे बदी की तकरीबन दखल जमानी और दफा की मुतकद्दिमीन और मुताखिरीन जिसुरा औलिया इधर कुल हालत हैरान बात शुमास रखो की खबर अखबार अखबार में नददे ज्यादा किताबों में नदद हदीस दिला से रिवायत थे والجماعة تبدل من السنة ذات الحديث النسائي يعني كتير رجب شهر عظيم رجب يوضع الناس تضاعف فيه الحسنات وذيك ليكي تجدي من صام يوما منه كان كصيام سنة چاچ بديك يورد رجوع ولا ويلي ورد روتين صواب الله بشان يوم قال الدكتور ديو جنا بل حديث رواية حضرت عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها قالت لو يجب الشهر العظيم يضاعف الله فيه الحسنات نياش درجة ضيع نياشتا فذيك ديكي تجدكيكي ومن صام يوما من رجب فكأنما صام سنة عائشة بيقول جيجا فذيك يوم جوجوا ويجد يوم قال مجيد ومن صام منهم 7 أيام أو جاج فبيقول هو رجل نغلقت عليه 7 أبواب جهنم والبدبان يقول الوالد جهنم تكردي دام ببند الكش ومن صام 8 أيام أو جاج فكي أدورة الوجود فتحت له 8 أبواب الجنة وإذا أدور الوالد جنة فرانسيش لذا عشبي بفرمائه وشجاع نسني جس سوال بھی اللہ بے سوال قبلی اور جبیزن نسی برابر کی الہ کریم در طرف ندا انسان تا اعلان آواز خوشی جو وقت قد غفرت لکمام اللہ سا جو سور گناہ دستان دیر شیری اٹھول ماتا تمام دار دے مبارک کی میاش دے درجہ بحق لبان دے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارکی اقوال ان فی الجنة نهرا يقال له رجب دامن فضیلت دے کوئی جنت کی اور نہر دے نہر نیم ترجب ہوئی یعنی نم رجب دے اشد بیاضا من اللبن واحلى من العسل وإذا أغيئ وجد دبّي نسيات سبيلي بذلابي أو الشاط بكيزات بالي وداس بالي كروي فأخرجي بزرباني جاءت درجة بنياش في أرض رجوليوا بخلاف ذا نهر جدا بجرت جداغين قرباني كل نوشكان حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی ابن عباس وفي رجب ليلة يكتب للعامل فيها حسنات 100 سنة
ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائے کہ رجب کی اوشبہ رجب پر میاش پدې کې چې څوک عمل کوي او دا شپوي هتیره کوي نو دې انسان لپاره د سلو کالو د نیکو برابر ثواب کوي سلو کال بیا دوسان او دا په کوم شپو کې راځي وی دا په اخیری دریو شپو کې راځي اخیری درې دي 27 کا اخوا 28 29 30 او یا 27 28 29 ول چې کله میاشت 29 وي نو دا اخیری شپې دي درې یکتب للعامل فی حسنات 100 سنه د سلو کالو د عبادت ثواب په دې لیکل شي فمن صلى فيه 12 رکعتا چا چې په دې میاشت کې 12 رکعات منځ کو پداش پدا اخیری دې دیو کې او شپه ارش په کې بدیو یقرأ فی کل رکعت الفاتحة الكتاب دبہر رکعت کے الحمد شریف والسلام او بے غیربا سورت مبارک ورست آنے سورت چی ہوئی 12 رکعت کل 2 رکعت دی 12 دا ذہن کی روایات کلکی 27 واشی کہ بسائی نوشتے نہ کرے کہ پاہدشتہ نہ کرے کہ بہنت سوائے کرے کہ پاہدشتہ نہ کرے نتا درش کو کہ 12 رکعات منز تشبیر تحجد و درکنہ علاوہ باقی کی پار رکعات میں دا الحمد نفس آنے اسرت کی دیوئی کہ 12 رکعات دے پڑے کرتے بیان داری نبات کے لئے تنجید سد کرتی ہوئی سبحان اللہ تا کلمات سبحان اللہ و بحمدی والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تا کلمات مئہ مرت سد کرتی ہوئی بیان داری نبات استغفر اللہ مئہ مرت سرکرت استغفار شریف قرصہ استغفر اللہ الذي لا الہ الا هو الحي القيوم واتوب الیہ یا استغفر اللہ ربی من كل ذنب واتوب الیہ مقصد بار کے علیو دی ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 100 مرة او بیادے رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاتے سن میرے درود شریف پرس او دارے نبات و ادعو لنفسی ماشا من دنیا و آخرته یا دعاگان او بارزان دپار جسد فقی دا آخرت دپار او بارزان نا دنیا دپار او بارے وَيُصْبِحُ صَائِمًا او بیاد پشنیوں کو بسباج رجوع کی ولا فإن اللہ يستجیب دعاء كله اللہ پاک جل جلالہ بدل طول دعا کا نشکی قبلے کرے یعنی معنی دا جدی کو مستجاب دعوات الا ان يدعو في معصیت مگر کہ گناہ دعا کے آپ کو نظر دی چا د ظلم چا د گناہ چا د زیادتی دعا وکړي نه بلکې خیر وغواړي الله نه وسانه خیر وغواړي او د الله بندګان نه خیر وغواړي انسانانو له وغواړي پیرانو له وغواړي فرشتو له خیر وغواړي ژوندو له وغواړي خیر سپارنه وکړي چې په دا طریقه د تدبیر کا پروردگار عالم جل جلاله دا انسان
مستجاب الدعوات دا خبره ما بثبت بالسنه کې د شیخ عبد الحق محدث دهلوي رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا خپل کتاب کې دا راوړل فما ثبت بالسنه کې بل حدیث حضرت الشيخ عبد الحق محدث دهلوي رحمه الله راوړل وذكر بحكي رواية راوي ابن عباس رضي الله عنه الدين حديث راوي حضرت أبي هريرة رضي الله تعالى عنه المبارك أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مبارك برواية من صام يوم 27 من رجب وجاتي بوشتما ورز درجة المرجب بعد الرجب ولا كتب الله له صيام 60 شهرا وبلك يا الله دربار أبا من نام دتكي دشبيتو میاشتو درجو ثواب لکی ما تاسو مخکې مرغوب فرمایلی چې یضاعف فی الحسنات بلې میاشت کې نیکي زیاتی کی ثواب نه دي وهو اليوم الذي هبط فيه جبريل عليه السلام على محمد وإذا اجتمع ورزنا جبريل جبريل عليه السلام حضور پاک دنیا تراغل و تشریف کی روڑت اور نے فرمائی و حبیبا پروردگار عالم بتا سسلام و ابنسان یوما من ربجب وليلة من ليالي درجة يورد رجوع سيوش في عبادتك نبعثه الله تعالى أمنا يوم القيامة در انسان بارنا پورت قیامت تقبرنا پورت کی بأمن باندے دور خبرہ طول خلق و پیر کی بحبت دی او بیوروب کی بھی جماع سربسکی او دا انسان جو امن و امان و سکون دبدا اللہ نصیب آمین ومر على الصراط او بقلی صراط باندې بدا انسان تیریږي خو پیر باندې تیریږي پسې اسکار باندې روان وي ويبدلوا ويكبروا لا اله الا الله والله اكبر وي او په صراط رواني کله چې سړی سفر کوي پیدل او ذکر کوي بیا سفر نه کوي زفاس ذکر ډېر برکت دی ما سبق بالسنه نام الشيخ عبد الحق محدث دهلوي سے کتاب حوالہ میں تاسو ورکړه معدد السامعين درجه المرجب دمیاشته آیا شپه چې ما دیګا ته دې درس کې تاسو ویلي چې بیګا دې نشوا د دې شپې د جمعې درجه دې دلایل پر روایت وي هغه مستاش نه تیر شو دا بیګا په دې شپه د جمعې په دې شپه چې څوک د ماقام ته باندې نه بعد 12 رکعات مسکی ځکه بیا چې د ژوندۍ یاد کې او هر رکعت کې د الحمد لله انا انزلناه في ليله القدر درې کرتے وي او په دې رکعت کې قل هو الله احد 12 کرتے وي او دا نه بیا او یاد کرتے د باندې پس درود وي اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه وسلم او بیا دای بعد سجدی تراشی دا درود پاویا کرتے ہوئے یا سجدہ کوئی سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح او بیا کرتے دا ہوئے او بیا با سر رجت کی بیا سجدی تراشی فسجدہ کی بیا دوی رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم فإنك أنت العلي العظيم وانتدار وين
چې کومه دعا دې دغه وخت په سجدې کې وکړي پروردګار عالم به د دعا قبول کړي. دا د لیلة الرقائب د شپې بېګا د شپې شپه درس قرآن په دوران کې بېګا ما ذکر کړی و. نو دا شپه باندې د شپې چې هر ټیم کې دا عمل کو دلته نو د ماښام لیکلی دی او ماښام به بهتري د ماښام نه تر د ماخوده نه کول او بیا معزز صالحین دې رجب په میاشت کې اهم واقعات شوي دي. په بین رجب باندې د نوح علیه السلام کشتۍ شروع شوې وه. شپږ میاشتې دا کشتۍ د اوبو د پاسه ډکېده، په جودي غر بیا ولاړه. په شپږم رجب د دې میاشتې په شپږم تاریخ یو ډېر لوی ولی الله وفات شوی، حضرت خواجه غریب النواز معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ وفات شوی. هغه په دې میاشت کې په دغه تاریخ وفات. د دې میاشتې په 28 تاریخ باندې معراج شوی. د دې میاشتې په 28 تاریخ باندې مسقط شوی. د دې میاشتې په 28 تاریخ په شپه باندې زکات فرض شوی، زکات شریف. او حضرت میمونه بی عبدالله بن سلام، حسین بن خدیر او مختلف عبدالله بن سلام دا معزز صحابه په دې کې وفات شوي. او غزوه تبوک هم په دې میاشت کې واقع شوی دی. زموږ ټیم چې مقرر ټیم و هغه پوره شوی دی. ځکه چې اعلان کړی و تېرې ژبې چې په باندې بس کوو او یوې نیمې پورې به زموږ لمونځ اختتام ته رسېږي. بدل د خلکو عادت داسې دی چې ټیم ته نه راځي. اوس که څه چپ چپ یو 2 منټه به ستا ته راغلي چې یو منټ کافي خلاص وسي. په هر صورت دلته مې خبرې ډېرې وي. د دا یو خبره باندې پوهېدی یم چې د دې میاشتې کومه 28مه ورځ او شپه راځي، په دغه شپه د دواړو ګام سردار معراج ته تللی او د معراج واقعه انشاءالله چې پروردګار عالم ته منظوره وه نو دا به تاسو ته ښایي په تفصیل سره بیان د سر نه تر اخره پورې چې الله منظور ساتلی. نو روان جمعې نه شروع کړم چې میاشت ختمېږي نو څه نه څه به پکې وي. بل چې بیا ورپسې د شعبان میاشت د هغې خپل فضایل مسایل دي. نو معزز صالحینو اخري پیغام دا ځان سره واخلئ چې د دې میاشتې دا شپې ورځې چې دي دا د محنت او د مشقت دي. یو مثال کتابونو ذکر کړی چې په دې میاشت کې مثال داسې دی د انسان د بدن لکه پټۍ چې کرکیلې ته برابر کرکیلې ته جوړ کړي او چمان پکې مات کړي ریښیاوات کړي جوړ جوړ او ګودال باندې وکړي سمې او پسې میاشت د فصل کرلو ده او بیا رمضان المبارک د ریبلو ده پای کې درمل بیا تیاري. تاسو په دې میاشت کې اعمال صالحات ته ځان آماده کړئ، ځان ورته تیار کړئ، ځان ورته برابر کړئ، هر قسمه صفائی حاصله کړئ ظاهري باطني چې د شعبان المعظم په میاشت کې پکې بیا ګرځېدل وکړئ. معزز سامعین په دغه څو خبرو اکتفا کوو. وآخر دعوانا الحمد لله.